labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata lakawal mulk la sharika lak ed sahar bada o man saluna ed sahar bada o man saluna varsha madine ta yau safar yaduna zar varsha madine ta yau safar yaduna demo izzat mane تو سے دے اللہ و دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پو مل مستی رون وسا واولا والمل مستیوے دے سردار دو جہان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنگمے ہوئی انشاءاللہ و دے موجزت منے دے تو سر یو کس رون دا چہے گے تا تو سے وی یہ معلم نو دے معلم تے جمع دو لگمیسو سے پخپلے کلی سے پجامتے سے کہ سرنگ دے ایستوز حکم مانی و دے ایستوز اطاعت کئی و دے ایستوز اطاعت نا بغیر امیر تو سلمیز نراو کے دی دا غصے دا تو سر چے کی معلم روان دا دا یو اہم و دا زبردست اہم شخصیت تا و دے دل اہم شخصیت وے پا ہر زوئی شے و پا ہر موڑ شے اجگلونے سہبونے تو سے دے دا قبرہ مانیے و بہترین مقتدی اغلا چې د امام یو من را پیدا کامیاب ده دغه رنګې تو سره چې د کوم معلم روان ده تو سې د دغه معلم مقتدیان وسا و مقتدیان یې چېره داسې نه دي کړي چې خپل امام ته ویلي دي چې ته د جماعت پرې بستا بلکې مقتدیان یې چې ویني بیا د خپل امام ډېر قدر و عزت کوي نو د تو سې قدر و عزت د معلم دادا چې معلم چې تو سې ته سیه ویي و د کوم زویا ویي و په کوم وخت درته ویي و په کوم شکل و په صورت درته ویي تاسې به د معلم سړی کوي اطاعت کوي بسم الله الرحمن الرحیم هم جدل شاه تاسو سره مخاطب یو الله پاک فضل او کرم سره رمضان مبارک ماهینه شه د باندې نبی یو غټ تلای عمره طرف سره وندا اجي سه تر په نگرانی شه اجي سه تر خبره کوي چې سمره کا سوندي ور سره السلام علیکم وعلیکم السلام اجي سه څه کا سوندا ور سره دی دا جی 50 کا فونه ګروپ تا تقریباً 4-5 ماہی بنے رپلائی تھی واد مورر مولانا فیض الرحمن او خرابہ دا خود معلم نہیں و دو گروپ سره د خپل معلم ان شاء الله به خدمت تا کو او دوه دې د معلمې کې دره تا کو اچھا تو سه سره رستا کا ولا سه معلومات یو پرې غره پر ډیټیل سه اپ او پتہ چې دوه میځه اپ لکه ګټ سه مسجد جعفر خان سره تا میځ دفتر دا اچھا معلومات خو خپل میسره رستا کا او میسره د عمره خوښ کړي نو به خپل میسره ځای ٹھیک سر جی آ قدر منے دا خبر ہے تو سورو تے سے کس معلومات او اے دی ڈیٹیل میں سکرین تے شیئر کائی ان شاء اللہ تو کتاب مناسب قیمت مند ہے بہترین ہوندا ہے کہ جے سلام مشتو سے اجازت پوری سارے کیمرہ مین دو صالحان پاکستان زندہ باد